روسیه له سرپرست حکومت سره د مثبتو اړیکو پر پراختیا او پیاوړتیا ټینګار کړی، خو ویلی دی چې تر اوسه یې د ترهګرو ډلو لا نوملړه د طالبانو تحریک د لرې کولو پریکړه نه ده کړې. د کرملین ویان دیمیترو فیسکوف ویلی چې د ترهګرو له نوملړه د یاد تحریک په اړه د روسیې د پریکړې جزئیات به د یادې پریکړې له وروستي کېدو وروسته اعلان شي. دا سه شنبه په ورځ د روسیې یو شمېر سناتورانو او د دوما غړو چې د یو دولتي واحد په توګه د روسیې په پریکړو کې رول لري، د دې هیواد پارلمان ته د ترهګرو له نوملړه د طالبانو تحریک د ایستلو یو لایحه وړاندې کړه. پیسکوپ په یو خبري کنفرانس کې خبریالانو ته ویلي، مسکو له تیرو درو کلونو راهیسې په افغانستان کې له اوسني سرپرست حکومت سره اړیکې ساتلې دي. دا ډیره مهمه ده چې په افغانستان کې له اوسني سرپرست حکومت او د دغه حکومت له مشرتابه سره چې په دې هیواد کې واکمن دي اړیکې ټینګې وساتو. په تیره بیا دا چې دغه هیواد په یوه ګاونډۍ سیمه کې پروت دی. د کورنیو چارو وزارت بیا د روسیې د ملي امنیت شورا منشي له خولې ویلي چې له ممنوع ډلو د سرپرست حکومت د چارواکو د نوم لرې کولو بهیر وروستي پړاو ته رسېدلی چې په لنډ وخت کې به بشپړ شي. غلی شوی ګوډاډ ورکړ چې د روسیې حکومت د طالبانو تحریک چې پخوای اسلامي امارت په دې نوم یادوه له ممنوعه ډلو څخه د لرې کولو بهیر وروستۍ پړاوونو ته رسېدلی دی. هغه هیله څرګند کړه چې دا مرحله به په لنډ وخت کې بشپړه شي چې له دې وروسته به دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې په مختلفو برخو کې پراختیا ومومي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال اندری روډینکو بیا د دغه هیواد تاس خبري اژانس ته ویلي چې که په قانوني ډول په افغانستان کې د سرپرست حکومت چارواکي له تور نوملړ وویستل شي، د کابل او مسکو ترمنځ همکاري به نوره هم ورسره زیاته شي. د چارو څارونکي بیا وایي روسیه هڅه کوي چې د افغانستان روان سیاسي او امنیتي وضعیت ته په کتو له سرپرست حکومت او چارواکو سره اړیکې وساتي. اصلا روسیه غواړي د امارت اسلامي چارواکي ځان ته نږدې کړي او ځان دوی ته ډېر نږدې کړي. دا یو پروګرام یو هدف د خپل سیال لپاره لري چې د هغوی سیاستونه هم راوپاروي. او بلې خواته غواړي چې د طالبان د تور لیست نه لرې کړي، اما چون د ملګرو ملتونو سازمان پریکړه ده، دا یې جرأت نه شي کولی. صرف اعلانونه کوي، شرایط ګوري، ذهنیتونه ګوري چې څه انعکاس کېږي. د هغه په بنیاد باندې ورو ورو قدم اخلي، اما دا چې وایي چې لسنلر کوم، دا په خپله په دې معنا ده چې یعنې ده په ذهن کې دا پریکړه کړې ده. اما د اصولو شرایطو ته، انعکاساتو ته، حالاتو کتو باندې بیا وروسته دا اقدام کوي چې کوم ډول به وي هغه بیا نو. دا دوما له لوري د روسیې پارلمان ته وړاندې شوې لایحې په تصویب کېدو سره مسکو کولی شي چې ځینې ممنوع سازمانونه په لنډمهالي ډول د ترهګرو او ممنوع سازمانونو له تور نوملړه وباسي یا د تعلیق په حالت کې راولي.